خپل پیژنګلو را سره وکړي. جی ما نوم دی دولت خان، اوسیدونکی یم د ګودر جمرو د سیمې. ما په شاګې کې هم ډیوټي کړې ده او شاګې نه بیا را بدل کړل حوالداري چوکۍ ته. حوالداري چوکۍ کې ما سره ټول ټی آر پیان وو، یو کمانډر ور سره چې هغه د ملکانو بجړ وو. بیا پاکې مونږ ډېرې سختۍ تیرې کړلې، پاکې په مونږ باندې طالبانو اټیکونه وکړل، هغه کسان یو کې زخمی شو او هغه نور کسان خدای بچ کړل. زه د خپلو افسرانو ته د هر څه کوم چې مونږ بچی بې اسرې پاتې شول او د مونږ چې کم نوکرې حقداره خلک دي هغه برتی کی، او چې کم د نوکرې حقداره نه وي بوډاګان وي هغه له څه حصه ورکي یا د ولا بچی برتی کی. بل دا وی چې زه موجوده نوکرې کې ان ټی آر پی کې یم، پوس د غونډې په کلا کې ډیپټي کوم، اوس هم سره ټی آر پیان دي، او زه صرف د دغه احتجاج لپاره یې راوغوښتلم چې ته راشه چې مونږ دغه افسرانو ته مونږ د رښتیا او دروغ معلوم شي. زه اوس هم په ډیپټي کې شروع یم او چې کم د ریجنل خلک دي هغه د غونډې کلې ته نه خېجېږي، او مونږ ته اوس هم تکلیف ته د راشنم او د اوبو او د هر وشي دل مستین هیڅ سکون رته نشته دی، او مونږ دغه شنې ټوپک سره بیللی ولاړ یو بوښولې په هر شپه باندې، او مونږ باندې برانونه مریږي، مونږ د ټوپک کارتوسونه بوځي، مونږ څه بندوباس نشته دی، مونږ د ډوډۍ څه بندوباس نشته. مخکې خو داسې وه چې پر ټیکلي وه د سړک نه وتن خور ته مېلاوه، اوس راته نه مېلاویږي، اوس خو رشپت ختم شو، پیسې ختمې شوې. دا مهرباني ده وکړي مونږ افسران چې مونږ ته څه نه څه راکړي. حقوق د 2007 نه شروع شوی یم پکې، اوسه پورې پکې لګیا یم، او چې څومره مورچې یا مو ټولې کراس کړې دي هغه نه راواخله چورې نه، او داسې پیرتاو شپو شولې په غونډیو په تختابې کو په غوړیزه وورې غونډای و ملګورې او څپرای و درګې دا ټولو کې مونږ په پولی کړې دي، پولی ګرځېدلې تیرا پیرې ګرځېدلې یو بوجولې، او د هر وار کار سره د مونږ فوټوان لګېدلې دي چې کم ځای کې مونږ څاسکې ویر کول نو پازو کې مونږ ته خپل چې کم د ایس پی هغه والی د خوڅدارو مونږ ته خپل پروټیکشن لګولی وویل چې ودرېږو چې که مخکې یو داسې مطالبه راغله چې بیا تاسې کې برتی کې حکومت کې، نو اوس دا مونږ مهرباني کوو چې دا مهرباني را باندې وکړي چې مونږ لا نوکرې راکړي. مونږ د نوکرۍ غوښتنه کوو چې مونږ له نوکرۍ راکړي، او وړه وړه بچي هم دي پوه شوې، د نوکرۍ هم نه دي پوه شولې، او 15 کاله بعد رسېږي انشاءالله. اوس زمونږ د مونږ په مټو کې دمره جوش شته دی چې مونږ سره بالکل کشمیر جهاد هم تیار یو، د بانډری د کابل جهاد هم تیار یو، او بچي هم دي وړه دي پوه شولې، او هغه پرانځ خوما خو څه نفاقه منظوره کی راته وایس واسه مم نه رسیږي. پدا چې مونږ اوس هیڅ نشته، پدا چې پیسې ختم شوې چې کومه سړک نه مېلاوې دي، اوس مونږ داسې پری ګرځي ګو بوښ ولو ډیپټې کو بوښ وي. نو دا مهرباني وکړو افسرانو چې مونږ باندې رحم وکړو. نو بغیر تنخواه بیا مطلب دا سوال راځي چې بغیر تنخواه ولې بیا ډیپټې کوي یا سب دا اوس داسې کو غره چې کم پخه کسان دي غنا امونږ ته 500 روپے سڑے رہ کہیں نو 500 بندے ہوئے مونگ بول بچ سے کار ہوشی آغا چکم پخا کسان دے نو ورزی آغا زائتا آو مونگ ٹیر پیان ورمخ کی گی پا پیسو بندے نو مونگ بیا سرم کر پانا ہو پیدا چی مونگ والتا ٹریننگم را کرے تا یار دخل علا سا اے مونگ ڈر مر والا ہے نیو خو مونگ لپا کار دا چی سنو کری را کی پوش بولی غزوانانو تا ویر کی مونږ دغه بوډاګانو ته داسې یوه پیسې راکړي پوه شوې، حکومت یې لوی حکومت یې خزانې په کې غاټې خزانې دي پکې چې مونږ له ډیپټي کوو سر قربانۍ پکې کوو د ټی آر پیان، نو په کار دی چې دمره خدای څه وکړي که نه. کارتوس هم خپل ورو، ټوپاک هم خپل ورو، کپړې هم دی مونږ د خپلې دي پوه شولې. مونږ ته هیڅ مهرباني وکړه چې دا مونږ افسران ته تاسې په مونږ باندې مهربانه شو علم را باندې مهربانه کړه، نو مونږ خو نور هېڅ اسران نشته پوه شولې. مونږ وړه وړه بچي دي، مونږ په سپین ګیرو باندې منډې ووهله چې هر یو هډوکی دردونه کوي، خو مونږ د غمزول یو سره منډې ده وو د هغه سره مرګر یو سره چې زړور شي او دلیر شي او هرې مورچې ته خپل ځان رسوي. په هر مورچه کې پاکستان کې مانه یاسې مورچه نه ده پاتې چې زر سېدلی نو او ما سره ټی آر پیان نه وي. زه موجوده خبرې دا کوم دې سره چې زه اول برتي کړم یا زه اکبر نامه یې پوه شولې، هغه منشي وو په ګوړي کې وای ما باندې ټولې ډیپټي کړي ملشي سره چې څومره ملشو مال راتله زه وسره جنګېدم مخکې وتللم.
ودا میرا بنی وکو چې بس دا سوال درته کو چې مونږ له دغه نوکری وکو مونږ تیار یو مونږ خوله کې غاښ نه وي که نه مونږ کې وینې جذبت دی مونږ بالکل جنگ ته هم تیار یو هر ځای ته تیار یو مونږ وروسته نه راځو ملک د حفاظت لپاره و داسې سړی خو حکومت خو خوي بوش بولي چې ملک حفاظت کوي اوس پیره په مونږ باندې الزام نه دی لګېدلی نه په ټیارپیانو باندې وه نه یې په مشرانو باندې نو په کار دی چې دماکو کې وراتلو دماکې راباندې وشوې خو خدای بچ کړلو نو چې خدای بچ کړلو اوس هم هغه شان مونږ د خپل ملک دپاره سر ورکوو قرباني کوو ګیرې سپینې شولې اوس هم منډې وو مهرباني وکړو افسرانو چې په مونږ باندې مهرباني وکړو چې مونږ بچو ته چای منظور کړو نوکرۍ راکړو وسلام.